بسم الله الرحمن الرحیم. د رذرفورد ماډل کې خامیانې وي ځکه چې چارج لرونکي شیان یې د خنثی شیانو سره پرتله کول او بل دا چې واړه جسمونه یې د غټ جسمونو سره پرتله کړي وو. نو په 1914 کال کې بیا بور چې دی نیلز بوهر ډنمارک و، هغه اتومي ماډل چې دی هغه خپل وړاندې کړ. نو هغه ویل چې کله چې اتوم کله چې د هستې په خواشه کې الکترون تاویږي نو هغه به نه انرژي جذبوي او نه به یې ذاتوي. د ده لومړی پاسچولیټ و. کله چې الکترون دا مثلا موږ سره هسته ده او د هغه په شاوخوا کې الکترون تاویږي نو نه به الکترون انرژي جذبوي او نه به یې خارجوي، نه انرژي دا جذبوي او نه یې ذاتوي کله چې الکترون په خپل معلوم مدار کې تاویږي. او که چېرته داسې چې مثلا یو اتوم چې دی، یو الکترون چې دی، مثلا دا موږ سره هسته ده، دا هسته ده او دا موږ سره دا موږ سره اول مدار دی او دا د اول مدار نه ځي مثلا دویم مدار ته. دا الکترون د اول مدار نه ځي دویم ته، باید دی وخت کې انرژي څه کی، باید انرژي جذب کی. کله چې الکترون د E1 نه د یو مدار نه ځي بل مدار ته، صحیح ده، د اولنی مدار څخه ځي دویم مدار ته، نو دی وخت کې باید انرژي به څه کوي، انرژي به دا جذبوي، انرژي به جذبوي. که چېرته دا د ټیټ مدار نه ځي د ښکته مدار څخه ښکته مدار څخه لوړ مدار ته، پورته مدار ته ځي، نو انرژي باید جذب کی. او که د پورته نه د پاسني مدار څخه پورته مدار څخه دا لاندې راځي انرژي به آزادوي. دا دویمه خبره وه. کله الکترون چې په خپل معلوم مدار کې تاویږي، خپل مدار کې تاویږي، انرژي به نه جذبوي او نه به یې آزادوي. خو که چېرته موږ سره د لومړي مدار څخه دویم مدار ته ځي نو انرژي به دې وخت کې دا جذبوي. او که دویم مدار نه لومړي ته ځي، مثلا د دې نه ځي بیرته دلته، نو انرژي به آزادوي. نو دې وخت کې به دا انرژي څه کوي، آزادوي. او که چېرته د ټیټ مدار څخه لوړ مدار ته ځي انرژي به جذبوي، انرژي به څه کوي، جذبوي. دا د رذرفورد د نیلز بور چې دویم پاسچولیټ لومړی دا کله چې الکترون په خپل مدار کې تاویږي انرژي به نه آزادوي او نه به جذبوي. او که چېرته الکترون د ټیټ مدار څخه لوړ مدار ته ځي یا د لاندې مدار څخه پورته مدار ته ځي انرژي به جذبوي. او که د دې معکوس وي، لوړ جګ مدار څخه ټیټ مدار ته ځي، پاس مدار څخه لاندې مدار ته ځي انرژي به آزادوي. خو که ټیټ نه لوړ ته ځي انرژي به جذبوي. دا د صحیح ده. او د اتوم په خواشه کې الکترون تاویږي، اتوم په خواشه د هستې په خواشه کې موږ سره الکترون تاویږي. کله چې الکترون په خپل مدار کې تاویږي انرژي نه جذبوي نه یې آزادوي. که ټیټ مثلا که الکترون ټیټ مدار نه ځي لوړ مدار ته انرژي به جذبوي، ټیټ نه ځي د لوړ نه ځي ټیټ مدار ته انرژي به آزادوي. او بله خبره دا وه چې زاویوي مومنټم چې دی
زاویوي مومنټم انګولر مومنټم چې دی ما سره د الکترانو دا زاویوي مومنټم ام وی آر ورته ویو. ام چې دا د الکترانو کتله ده او وی چې دی د سرعت دی، الکتران په کوم سرعت باندې تاویږي، او آر چې دی دا شعاع ده، د مدار شعاع ده. وی دا زاویوي مومنټم چې دی ام وی آر دا وی موږ سره مساوي کیږي NH/2 پای. ان چې دا ما سره مدار دی چې اول مدار کې تاویږي که دویم کې که دریم کې، او اچ چې دی دا موږ سره پلانک ثابت دی. اچ چې دی دا د پلانک ثابت دی. نو اچ قیمت 6.3 لس په توان د -4 جول سیکنډ دی. جول سیکنډ دی. صحیح ده؟ او د دو مدارونو انرژي توپیر مثلا موږ سره دا هسته د یو اتوم دا E1 دی او دا E2 دی. مثلا یا دا E0 د E1 دی، دا موږ سره لومړنی مدار دی او دا موږ سره دویم مدار دی. موږ غواړو چې د E1 او E2 ترمنځ انرژي توپیر معلوم کړو. دا موږ سره مساوي کیږي E2 minus E1، دا موږ سره مساوي کیږي H میو. H پلانک کانسټنټ دی، F میو چې دا فریکوینسي ده. دا موږ سره د نیلز بور ماډل شو. هغه وایي که یو الکتران خپل مدار کې تاویږي، هستې په خوا او شا کې چې دی موږ سره الکتران څرخیږي. الکتران چې کله په خپل مدار کې تاویږي، الکتران نه جذبوي، الکتران انرژي نه جذبوي نه ایجادوي. کله چې الکتران انرژي جذب کړي د ټیټ مدار څخه به ځي لوړ مدار ته، او کله چې الکتران انرژي د لاسه ورکړي نو د لوړ مدار څخه به ځي ټیټ مدار ته. زاویوي مومنټم د الکترانو دا موږ سره مساوي کیږي MVR مساوي کیږي NH/2 پای. او د دو انرژي ترمنځ توپیر چې دی د اول مدار او دویم مدار، دویم مدار او دریم مدار، پنځم مدار، دوی ترمنځ انرژي توپیر دا موږ سره د H میو سره